مسلکی ماحول مجرب کادری ټیم او همدارنګه د تخلیق انګیزه مو کوشش کړی دی او کوشش کوو ترڅو محصل ته هغه څه ورسوو چې محصل سره نیغ په نیغه په دنده کې کومک وکړي او موږ کوشش دا هم کوو چې محصل ته انګیزه ورکړو چې هر څه د کوشش په نتیجه کې امکان لري. درسی نصاب د محصل د زده کړې لپاره د ملا د تیر حیثیت لري. موږ هم کوشش کړی دی چې نصاب داسې ترتیب کړو چې اول باید اساسي مضامین وي، له هغې نه وروسته هغه عصري مضامین یا مسلکي مضامین چې هغه کولی شي محصل سره ډېره زیاته مرسته وکړي تر څو محصل خپل هدف ته ورسیږي. په نصاب کې څو نقاط ډېر زیات مهم دي، هغه د مضامینو تسلسل او انتخاب دی او همدارنګه هغه مفردات چې د مضمون لپاره انتخابیږي، هغه مفردات باید داسې مفردات وي چې محصل سره هم په تیوري کې او هم په عملی برخه کې ډېر زیاته مرسته وکړي. همدارنګه موږ کوشش کړی دی چې د مسلکي مضامینو ترڅنګ کلتوري، اسلامي او اخلاقي روزنه محصل ته ورکړو. زما په اند باندې په افغانستان کې د کمپیوټر ساینس فارغینو ته ډیر زیات اړتیا ده، بلکې مسلکي فارغینو ته، ځکه زیات دولتي او خصوصي ادارات باید کمپیوټري شي یا کمپیوټري سیستمونه رامنځته شي، ځکه دغه سیستمونه کولی شي چې ډیر زیاته مرسته وکړي د مراجعینو سره. مثلا دغه سیستمونه ډیر زیاته اسانتیا رامنځته کوي. دوهم دا دی چې دغه سیستمونه کارونو ته سرعت ورکوي، ډیر زیات کارونه په کم وخت کې مخکې ځي. او له ټولو نه مهمه نقطه دا ده چې کمپیوټري سیستمونه کولی شي چې شفافیت منځته راوړي. نو په دغه بنا باندې زه فکر کوم چې په افغانستان کې د کمپیوټر ساینس محصلینو ته ډیره زیاته اړتیا محسوسیږي تر څو وکولی شو چې موږ په خپلو دولتي او خصوصي اداراتو کې سیستمونه په کمپیوټري شکل باندې جوړ کړو. منګه غواړو چې ټولنې ته مسلکي او ژمن فارغین وړاندې کو چې هغه په خپل رشته کې تخصص ولري او همدارنګه هیواد او دین ته ژمن فارغین وي. دغه فارغین چې موږ یې ټولنې ته وړاندې کوو باید له عصري ټکنالوژۍ سره بلدتیا ولري. او الحمدلله په دې وروستیو کې موږ د دې شاهدان یو چې همدغو فارغینو په هیواد کې ډیر زیات منظم سیستمونه منځ راوړو. مثلا د ای تذکرې سیستم دی، همدغه سی د ای پاسپورت سیستم دی او د ای لایسنس سیستم دی. موږ هم خپل محصلینو کې دا وړتیا ګورو او هغه فارغین چې موږ مارکیټ ته ورکړي دي دغه ټولې وړتیاوې لري چې د ټولنې ټولو مسلکي ضرورتونو ته ځواب ووایي. له تدریس پرته موږ معمولا هڅه کوو چې خپلو محصلینو ته اکسترا کریکولر اکټیویټیز په لاره واچو، لکه د هغې جملې څخه موږ هڅه کړې ده چې محصلینو ته په نوو موضوعاتو باندې معمولا سیمینارونه دایر کړو، همدارنګه په ځینو ورکشاپونو کې داخل کړو، اکیډمیک ټورس ورته تنظیم کړو او ځینې ایونټس ورته په پوهنځي کې تیار کړو، لکه ځینې کویز کمپټیشنز او داسې نور مسابقوي برنامې. یک متعلمی که فارغ صنف 12 ما باشه میتونه که با بسیار آسانی 15 کمپیوتر ساینس پیش ببره و قابلیت از ایره داره که در 15 کمپیوتر ساینس درس بخونه و داخله بگیره. ولی معمولا نیاز به بعضی از مضامینی می باشه که در 15 کمپیوتر ساینس با یک متعلم کمک میکنه با یک محصل که عبارت از انگلیسی و بعضی مضامین ریاضیاتی هستند. ولی اگر یک محصل در این مضامین ضعف داره، ما در کریکولم خود بعضی از مضامین برایشان جای به جای دیم که میتونه این بخششان حمایت کنه و مضامین مسلکی کمپیوتر ساینس با آسانی پیش ببره. موږ په ډیپارټمنټ کې هڅه کوو چې محصلینو ته په عصري روشونو میتودونو باندې تدریس وکړو، لکه موږ په پوهنځي کې آؤټ کم بیس ایجوکیشن هم لرو او سټوډنټ سینټرډ لرننګ ایس سی ایل هم لرو. همدا ډول موږ محصل د خپل تدریس په جریان کې ځان سره انوالو کوو او داخل کوي تر څو موږ سره هغوی ډسکشن وکړي او په عملي کارونو کې هم فعاله ونډه واخلي. در 15 کمپیوتر ساینس ما اکنون دو دپارتمنت فعال داریم که عبارت از دپارتمنت کمپیوتر ساینس و دپارتمنت تکنولوژی معلوماتی یا انفورمیشن تکنولوژی می باشد.
دپارتمنت کمپیوتر ساینس در عموم کل مضامین عمومی و کانسپچوال کمپیوتر ساینس در بر میگیره که در این دپارتمنت اکثر رشته ها و مضامین اکثر رشته ها را تدریس میکنه که دیتابیز، نتورک، همچنان پروگرامینگ دی شامل است. و در دپارتمنت آی تی یا انفورمیشن تکنولوژی زیاد تمرکز بالای مضامین شبکه، انجینری شبکه و انفورمیشن تکنولوژی میباشد.